زه خپل ټول د پی ټی آی ورکرانو ته چارسدې خاص طور په ټول ورکرانو ته دا خاص کوم چې دا پروپاګاندا کې رانه شي چې رانن پروګرام کینسل شو او نن پروګرام نشته ورکر کنونشن نشته او زه ملونه شو اجازه ملونه شو ارسشتا زمشتا پروګرام همشتا ملمانه بم راځي او ان شاء الله تعالی تاسو ټول مرګري بروزه دا پروپاګاندا دی پروپاګاندو باندې زمين پارټي نشي شاته پاتې کیږي زمين ورکر نشي شاته پاتې کیږي نشي په دوک کیږي دا حکومتي او سر د نننه مرګري دا سيدي چې کم مغوي دی وخت کې دی پروپاګاندو لکار اخلي او زه تاسو ټول ته داوم چې ان شاء الله تعالی مين مدا ورکر کنونشن چې دی خامخا به کو نن به سر تر سو زه تاسو ټول ته دا خاص کوم چې په خپل ګڼ تعداد کې خو غټ ګڼ تعداد کې روزه او چې سس پروګرام تاسو ته ویلي کم کم زید ته تاسو ته یاد کړی مکه ځین ته ځان ورسوي اغه لپس پتا تاسو ته پتو لګی چې پروګرام کم ځای کې دی نور د دغه لتا سو بالکل بیغمه شه چې را سو برازی یا بن راځي ار سړی برازی ان شاء الله تعالی مشران امر روان دي تاسو ان شاء الله تعالی روان یې او مين به ان شاء الله تعالی ډیر خو کامیاب سر دا کنونشن کو دا کنونشن نه زما دی نه د عزیز خان دی نه د ایم ان ای دی نه د ایم پی ای دی دا د ورکرانو کنونشن دی او د عمران خان د پاره دی او د پی ټی آی کنونشن دی په دې خبره باندې ځان پیکه چې کوم مرګري دی وخت کې دا پټه ضرورت دی وخت کې دا جلسه کول دا کنونشن کول نو چې دی وخت کې پټه سره مرګري نو درېږي را بکل او درېږي ډیره مهرباني ډیره شکریا ما دا یو تاسو کو چې دی وخت کې کوم مرګري د هان مرګي مه ته ولاړی یا راشي تر غلطه مې کې نو هی کوم زیاته راشي اغوی د دل تراشي د دې ځل وتاست پوره پروګرام راشي چې کوم مرګري داسې دغې چکم لکه چکم مرګری د بل علاقې لپاره رواني د نور مشرانو په دغه کې ایم پی ایګانو په سرپرستۍ کې هغه تخپل ځای پټ ځای معلوم دي چکم ځای ته وځو او چکم خلکو ته نه دي معلوم نه هغه د سیده زمين اوجه تراشي د دې ځای په جلوس په شکل کې اخواز